نامه د هغه رب می ابتدا ده، په نامه د هغه رب می ابتدا ده چې زه د محبت سره آشنا کړم. بیا درود په هغه لوی هستی وایم چې ذکر په یاسین او په طه کړم. ډېر زیات محترم ډاکټر میا افتخار حسین شاه صاحب، ډېر زیات محترم نظیر تبسم صاحب، ډېر زیات محترم استاد محترم ناصر علي سید صاحب، شاعرانو ملګرو د پبي انټلیکچوال فورم مشرانو د پبو خواوشا سیمون راغلو، ډېر زیاتو قدرمنو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د ټول نه وړاندې زه د خپل ډېر زیات محترم مشر منظور صاحب ډېر زیاته مننه کوم د دومره ښکلي پروګرام حصې جوړه کړم. یقینا هغه پروګرام په کوم ځای کې چې نظیر تبسم صاحب ناست وي د هغې لیده زموږ لپاره زما ارمان استاد ناصر سید صاحب ناست وي. یقینا داسې پروګرام بیا دومره لوی انټلیکچوال په هغه ځای کې خبرې کول هم ګران وي، هغه ځای کې شعر ویل هم ګران وي. زه د خپل ناوخته راتلو لږه بخښنه غواړم. ما غوښتل چې زه د استاد محترم پروفیسر سید پروفیسر نورالامین یوسفزی صاحب په کتاب پښتون دانش په دستوره کې کښېنم، خو ناوخته شو، بخښنه غواړم. هغې ته مبارکي وایم. هغه زموږ دپاره د لوی پوهنتون حیثیت لري او هغه باید ولوستی شي. زه ډېر زیاتې خبرې نه کوم، یو ځل بیا د پبي انټلیکچوال فورم مننه کوم چې دومره ښکلي پروګرام حصې جوړه کړم. یو درې غزلې وایم سر او بیا یو درې نظمونه وایم، بیا که چا څه غوښتنه کوله. د غزل مطلب ده سر چې موږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو، موږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو، مانده وزرې را شو جسه ستا شو څه خراب شو. موږ دوه د زمانې نه څه جدا شو څه خراب شو، مانده وزرې را شو جسه ستا شو څه خراب شو. ګلونه مې راوړي وو له ګل ګل ګلستانه، ګلونه مې راوړي وو له ګل ګل ګلستانه، څه مړاوي شو په لارو کې څه دا شو څه خراب شو. مننه ګلونه مې راوړي وو له ګل ګل ګلستانه، څه مړاوي شو په لارو کې څه دا شو څه خراب شو. اومه مسیزونه په لارو کې پراته وو، اومه مسیزونه په لارو کې پراته وو، چا وخوړل چا نه خوړل څه څښا شو څه خراب شو. اومه سیزونه په لارو کې پراته وو، چا وخوړل چا نه خوړل څه څښا شو څه خراب شو. موږ یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو، موږ یو دوه کې حیران نه یو په دوه درې کې تاویږو، موږ نیم نیم انکاري شو څه رضا شو څه خراب شو. دانشه منګړته روایتو نشیان کړو، دانشه منګړته روایتو نشیان کړو، څه سمدم سودایي په څه سودا شو څه خراب شو. د غزل یو څو شعرونه دي چې خبرې له جواب به د دلیل سره ورکې، خبرې له جواب به د دلیل سره ورکې، دلیل به بدل د بل بدیل سره ورکې. استاد ناصر صاحب کاش چې تا خندل وی او تا لږ ځان ته کتل وی، کاش چې تا خندل وی او تا لږ ځان ته کتل وی، ته څومره نور رنګونه د دې تیل سره ورکې. من کاش چې تا خندل وی او تا لږ ځان ته کتل وی، ته څومره نور رنګونه د دې تیل سره ورکې. غټ غټ کاڼي واړه په وړو وړو میده کې، غټ غټ کاڼي واړه په وړو وړو میده کې، برخلیق د ابراهه د ابابیل سره ورکې. من غټ غټ کاڼي واړه په وړو وړو میده کې، برخلیق د ابراهه د ابابیل سره ورکې. وزیره چې ناظره په زیړی مازیګر بیاي، وزیره چې ناظره په زیړی مازیګر بیاي، څوکۍ له خارونی به د خندیل سره ورکې. من وزیره چې ناظره په زیړی مازیګر بیاي، څوکۍ له خارونی به د خندیل سره ورکې. او ښکاره درته خدای چې دا ولی او چا مړ کو، ښکاره درته خدای چې دا ولی او چا مړ کو، سزا به ته حابیل د قابل سره ورکې. من ښکاره درته خدای چې دا ولی او چا مړ کو، سزا به ته حابیل د قابل سره ورکې. او جانان چې د پشیر کې د قاتل په شانتې پیش کو، جانان چې د پشیر کې د قاتل په شانتې پیش کو، تشبیه به بیا د څه شي د قاتل سره ورکې. من جانان چې د پشیر کې د قاتل په شانتې پیش کو، تشبیه به بیا د څه شي د قاتل سره ورکې. وی کاش چې تا خندل وی او تا لږ ځان ته کتل وی، کاش چې تا خندل وی او تا لږ ځان ته کتل وی، ته څومره نور رنګونه د دې تیل سره ورکې. د غزل یو څو شعرونه دي چې شاته بسوم ته مطلب ډالۍ شي. د غره لمنو ته شپونکیو له نغمې مې راوړې، د غره لمنو ته شپونکیو له نغمې مې راوړې، وطن واوره د دردونو ترانې مې راوړې. د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې، د قام په ننګ باندې ولاړ یم مودې مې وشوې، لاس ته راوړنه مې هېڅ نشته جنازې مې راوړې. ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېدو، ستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده. کنان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې،
منستا ډېر منستا یعقوبي نظر په بل څه باندې نه خوږېده کنعان ته لاړم د ښایسته یوسف جامې مې راوړې ورته مې وکتل وروکتل کتل ورکتل من ورته مې وکتل وروکتل کتل ورکتل سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې من ورته مې وکتل وروکتل کتل ورکتل سترګې مې تږې وږې وړې وې مړې مې راوړې او طوفان په خپل ځای منظور صاحب طوفان په خپل ځای زل په خپل ځای زه په خپل ځای جناب طوفان په خپل ځای زل په خپل ځای زل په خپل ځای زه په خپل ځای جناب ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې طوفان په خپل ځای زل په خپل ځای زه په خپل ځای جناب ډیوې مې مړې نه کړې په لاسو کې ډیوې مې راوړې ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه ورته مې وویل دانشه خفه کېږې به نه بس دې تر دغې مې راوړې شوې او تر دې مې راوړې نه سمېمه چې دلته ډېر شی مداریان دي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل اخلاص دي د شپیلي سره تودېږي دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي له عقل اخلاص دي د شپیلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي افتخار صاحب پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کلاغې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورلزنه تړه ژاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته شو تر غاړه بره وختل سپوږمۍ ته خیر یې راوړلو نړۍ ته موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو موږ د بیرې پټال زانګو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوتو خپو وردانګو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپیر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپیر دي د جانان سترګې جامونه ټول سیل مې نشیان شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګ سکلي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چانه لارې ورانې دي ویجاړې که ته خاندې او که ژاړې د رمیږي نګړي تر غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي منه د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه وسې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره ملک وزیران ځان سره ملکه دغه ټول غله بدرګه که بیا په جار دغه ناره که چې باچا غریب بدنام چې سلطنت په ستا پر نام شي ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دې ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی ښه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریمو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خلی مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشحاله د جمعې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچي نو هلي مسلمانان یو پرانا مسترګي بریخي د تیری مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړیو د بل چا نه خبر نه یو چې د دین که د سادین د وینا نه خبر نه یو څوک په شتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو څوک په څک کې څوک په شتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو بهاو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانش جو بس ټیک دی
هغه دواړه جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو هغه دواړه جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو هغه ته چې پرې مین وي لکه زړه چې پرې مین وي هغه زه چې پرې مین وم لکه زړه چې پرې مین وم هغه تا باندې چې ګران و هغه ما باندې چې ګران و هغه تا ته چې جانان و هغه ما ته چې جانان و هغه تا چې ویل پیر دی هغه ما چې ویل پیر دی هغه ته چې مرید وي هغه زه چې مرید وم دا لا پرېږده په ځنګل کې ځانو ځانو جوړه وکړه ځانه ځانه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو نو ته خبر یې په ما ګرانه ستا نظر شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه ته خبر یې په ما ګرانه ستا نظر شمه جانانه هغه بله ورځ چې دواړه ناستو مونږ د سیند په غاړه تا وی هغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی تا وی هغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی تا ویل هغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی تا ویل هغه سړی پیږي ما ویل دغه سړی پیږي تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې تا ویل ته ډېر بېوقوفې ما ویل ته ډېر بېوقوفې بس په دې خبره وران شو ما او تا مشتو ګریوان شو تا زه په کاڼي ویشتم ما ته په کاڼي ویشتې ته په خپله مخه لاړې زه په خپله مخه لاړم ته خبرې په ما ګرانه ستا نظر شمه جانانه هغه کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره ګوره جوړ او توړ روان دی روره جوړ او توړ روان دی ګوره جوړ او توړ روان دی روره جوړ او توړ روان دی یو د یو سره یو کیږي بل د بل سره یو کیږي یو د یو نه قربانیږي بل د بل نه قربانیږي ګوره بیا مفادات یو شو په دنیا مفادات یو شو هغه ټول